بیا هم خلاص بندار له نجيبه سره دوام لري او فکر کوم نجيبه جانې د خبرونه ورسته شي بو ته هم را نږدې شو یو نجيبه جانې صرف غوړم له غمخور صاحب نه ډیر لنج توګه واورم دا چې ستاسو په سندرو کې هم ډیر غم ده په شیرونو کې هم ډیر درد ده لامل یې څه ده او ډیر مو له مینې او لیلا نه ویلي دي د لامل څه ده آیا تاسو هم د ځینو کسانو په شان ژوند کې ماته خوړلې دي د برخه کې یا نه کومه بلې ماته مو خوړلې ده ژوند کې د بل اړخ نه چې تاسو دې تر شوي چې دا شیرونه ولیکئ نو شیرونه خو سمبوسه باندې څوک نه وای خو همدغه درد او همدغه لیلا دغه مجلون ده دغه خو افغانستان کې او سمبوسه ډیر خوخیګانو ته ویل کیږي خوشو است او سنو است خیر ده خوشته خو خیر ته شوخی مو کنو خو شیر دنه وسو هم نو یعنی د وګی معنا دا ول چې تاسو نه پوښم اوس کا وام اوس کا وام خو بیا پټه درته وام دروازه یعنی خامغه ستاره خبره ستاره شک صحیح وو چې د غمخوار صاحب زړه مات شوی دی کنه او بیا چې دین راغینه په زاد سندورې کې دا دونه چې دا درد درد دی کنه اوس چې کومه ټپی مونږ ته وایغه په کوم راک کې دی په کوم هغه کسوري راک دی هغه کوامه او مونږ چې د فرهنګ یا دومره تلاش کوو چې وایو کنه مونږ ته څه ګټه ورسېد یا د دولت د خوانه یا د اطلاعات فرهنګ د خوانه مونږ ته ګټه نه درسېدره اما هغه کار کوي چې خپل بزنس کوي بالکل وو هم خوښ صاحب خیره د دردونه ډیر زیات استاسو څخه به ټپې واوري زما د زبیا مام چې زما دغه څه شوای مسانسور نه کی مستقیم نشرې کا پوښي چې ډیر په دې اعتراض او فرنګ په ټول وزارتونو کې داسې حالات روان دي چې صدر ته ومه بالکل وو خا دا ټپې مولنج دي کنه نو خدای نو دومره صحیح ده او دم په دم تیا توی تازه مزرا پلی تو د خوشحالی کی زمزرا دا چې نمانی یار سو کړم یا پجر گو دسڑ شوے زمزڑ جالا نسا دمین زور دینو چھتا کابل نلنگ رہار تاز در زمان در چاخ پلا در چاخ پل وطن خوخی کی بننگ رہار کی مخا پھوڑ کھڑی دنا سخرو دتلا بادا اسنو چھ میں جانا پکش پی سبا کبنا داخ پل دسوی سڑ در دلنو چاہتا وایم سو بنا وری فریاد نا چنگم لا نرے لری وجن عاشقا سچا تو کرے لری شمدن قربان چنگم لا نرے لری وجن عاشقا سچا تو کرے لری شمدن قربان شپ دوان استر گوڑون وینو
چت پیننگاش نامخ من لدلا غم چه گلاد اخ دور بل پکنار ولاد عاشقان در قدم نه بازار غم چه گلاد اخ دور بل پکنار ولاد عاشقان در قدم نه ډیر خډیر خوانم واغسته ډیر زیاته مننه صاحب زرا تک څخه او گیجانی صاحب زرا تک څخه هم ډیر زیاته مننه او یقینا منګه بغواړو چې تاسو داسې نوري مقاله هم ولیکل شي ځکه چې منګه وکتل چې تاسو دغه استعداد هم لري نو موافقه اوسه همیشه او اوس هم اخیره کې زغواړم چې د غمخوار سم د پښتنه وکم چې تاسو اخیره کې څه ویل غواړی خپل افغانانو ته چې دا وخت ډیر مینوال هم تاسو ګوري دا هغه څه کومه هغه څه خبره چې تاسو غواړی چې د خبرونه په تری ورته وکړي ها زدم او ګجان ته د سوام چې ته مایسکی ګما او دغه شرایط اوس راغله د چې بس هغه کسان اوس مخته کړی ده چې اته سواد نه لري خپل زامت چې وباسي خپل درس چې وایي تعلیم کوي هغه خپل ځای نیسي بالاخره او زه بیا هم لکه دغسې اولادونه اوروزوي مثال دا ټول افغانانو ته وایم چې کوشش وکړي خپل اولادونو باندې چې ښه درس وایي ښه تعلیم وکړي او موږ مثال پاکستان ته د سب دپاره لاړ نه شو یا مثال ان ته د تداوی لپاره لاړ نه شو دلته موږ خپل ډاکټرانو لرو انجینرانو لرو مانډرسو لرو هر څه لرو په خپل خپو درېږو دا به ښه خبرې نور څه سوال نه لرم او کوشش دو کې خپل اولادونو باندې درس وکړي سرخروت ته ځي که نه ځي زما ځي سرخروت کې څه خوښیږي هلته بس در چا خپل وطن هر چا تخپل وطن کشمیر دی دا تخپل وطن کشمیر دی ډیره جاته مننه تشکر فاروق جان شاکر جان یالدا جان از شما هم تشکر ډیره مننه صاحب زرا تک څخه او گی جان مونږ به اوس اجازه تخلو ځکه چې بنده پای ته ورسید خوش په غړم ټول ته په لوی لاموس پارم تل دی افغانستان زنده باد افغانستان د الله پامان